لاسمان چې وریدلی څومره څاڅکي د باران دي زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي په نبي آخر زمان دي. د ژوند لار زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنت زموږ په کورونو کې. نبي آخر زمان دي ونبي آخر زمان دي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنت زموږ په کورونو کې. قدرمنو اوریدونکو، که تاسو غواړئ چې د مور و پلار په وړاندې ستاسو زړونه نرم شي، د هغو په قدر او د هغو په احترام باندې تاسو پوه شئ او د خپل میندو او پلرونو حقوق وپیژنئ، نو د خپل مور او پلار عاطفه او احساس له خپل ځان سره را په زړه کړئ چې یوه مور د خپل اولادونو سره څومره عاطفه لري، یو پلار د خپلو اولادونو سره څومره عاطفه او څومره مینه لري. کله چې د میندو دغه عاطفه تاسو را په زړه کړه، نو ستاسو زړونه به د خپل میندو په وړاندې نرم شي، د هغو په قدر او د هغو په عزت باندې به تاسو پوه شئ. په تیرو خپرونو کې مې تاسو ته هم ویلي ول، یوه ورځ یوه ښځه د خپلو دوو بچیانو سره د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها کور ته راغله. کله چې د ام المؤمنین حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها کور ته راغله خپلو بچیانو سره، نو د ام المؤمنین حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها نه یې د خوراک غوښتنه وکړه، ځکه په خپله غریبه هم وږې وه او هغه دوه بچیانې چې هغې سره وې هغه هم وږې وې. نو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها پورته شوه چې په خپل کور کې د خوراک څه ولټوي او د ښځې او د بچیانو ته یې ورکړي. حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها له 3 کجورو او له 3 خرماو پرته بل څه پیدا نه کړل. نو حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها هغه 3 کجورې راوړې دې ښځې ته یې ورکړې. یوه کجوره او یوه خرما یې د خپلې یوې لور ته ورکړه، بله خرما او بله کجوره یې د خپلې بلې لور ته ورکړه، او یوه خرما یې د ځان لپاره پرېښودله چې پخپله یې وخوري. نو د هغې ښځې هغو دواړو لورګانو د خپلې خرماوې او خپلې کجورې وخوړلې. هغه چې مور د خپل ځان لپاره ساتلې وه خولې ته یې پورته کړه، خو د بچیانو لاس وروژت که هغه یې هم واخیستله، نو هغه یې نیمه کړه، نیمه یې د یوې په خولې کې ورکړه او نیمه یې د بلې په خولې کې ورکړه. خپله یې دغسې وږې کېناستله. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها له دې صحنې څخه سخته اغېزمنه شوه. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی، نو حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها دا واقعه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړه. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمیل هغې ته به دې ویلي وای چې الله پر تا رحم کړی ځکه چې تا په خپلو بچیانو باندې رحم کړی دی. تاسو ګورئ د مور دې عاطفې ته، تاسو وګورئ د مور دې مینې ته چې خپله وږې کیني او د خپل د خولې نمړۍ د خپلو لورګانو او خپلو بچیانو ته ورکوي. نو تاسو ته وایم درنو ورونو او خویندو، د خپلو میندو هغه عاطفه او مینه چې تاسو سره درلودله هغه را په زړه کړئ. امید چې ستاسو زړونه د خپل میندو په وړاندې نرم شي او د هغوی په قدر او د هغوی په احترام باندې پوه شئ. ډیری ورونه نن زه وینم چې هغوی د مور او پلار نه ځان ته ژوند غوره کړی وي،
حتی که په یو کور کې د میندو او د پلرونو سره ژوند کوي، په خپلې کوټه کې ناست وي، د مور او پلار سلام ته هم نه ورځي، د هغوی پوښتنې ته هم نه ورځي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي 3 کسه داسې دي چې د قیامت په ورځ به الله رب العزت ورته د رحمت نظر نه کوي، یعنی الله به په نظر د رحمت ورته نه ګوري. الله رب العزت به هغوی نه تسکیه کوي، نه به پاکوي، او د قیامت په ورځ به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دوی لپاره دردناکه او سخت عذاب وي. پیغمبر علیه السلام چې کله دا 3 طبقې خلک موږ ته معرفي کوي، لومړنی په هغو کې څوک دی؟ عاقل والدین، هغه بچی چې هغه د مور و پلار نافرمانه وي. نو د آخرت د ورځې د عذاب نه وویرېږه چې هغه تا ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه باندې بیانیږي. راشه د مور او د خپل پلار قدر وپیژنه، هغوی ته ماتغاړی اوسه او تل لپاره د هغو احترام کوه چې الله رب العزت ستا دنیوي او ستا اخروي ژوند برابر کړي. همدارنګه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د مور او پلار نافرمان بچی جنت ته نه ننوځي تر څو چې الله رب العزت د خلکو په منځ کې حکم ونه کړي، تر څو چې د الله رب العزت د مخلوقاتو او د انسانانو فیصله نه وي شوې. تر هغه وخته پورې به عاقل والدین یا هغه ځوان چې د مور پلار نافرمانه وي جنت ته به داخل نشي، که چیرې ډیر صالح اعمال هم ولري. نو ای درنو ځوانانو، تاسو ته وایم چې الله رب العزت رحیم او غفور دی، مګر یوه دایره ده چې هغه دایره الله رب العزت ډیر سخت غصه کوي. هغه دایره د لمانځه پرېښودل او د مور او پلار نافرمانی ده. نو راځئ چې له همدا نن څخه له ځان سره ژمنه او وعده وکړو چې د مور او پلار درناوی کوو، د مور او پلار احترام کوو، تر څو چې الله رب العزت زموږ کورونو نه جنت جوړ کړي او جنت زموږ کورونو ته راشي. همدارنګه ځوانانو ته زه دا سپارښتنه کوم چې په ټولو اموراتو کې او په ټولو کارونو کې تاسو له خپلو میندو او له خپلو پلرونو سره مشوره کوئ، خپل سری مه کوئ. کله چې حضرت موسی علیه السلام د حضرت خضر علیه السلام خواته ورځي، سره له دې چې حضرت موسی علیه السلام پیغمبر او بزرگ دی، نو حضرت موسی علیه السلام حضرت خضر علیه السلام ته وایي هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، آیا زه له تا سره پاتې کیدی شم چې ته ما ته هم هغه علم را زده کړې چې تا ته درښودلی شوی الله تا ته درښودلی. ګورئ حضرت موسی علیه السلام د حضرت خضر علیه السلام سره مشوره کوي. نو تاسو هم درنو خویندو او ورونو خپل سری پرېږدئ، خپلو میندو او خپلو پلرونو سره په هر کار کې مشوره وکړئ، دا به تاسو لپاره کامیابي هم په دنیا کې وي او هم په آخرت کې. د مکې مکرمې د فتح په ورځ تاسو حضرت اسما رضی الله تعالی عنها ته وګورئ، د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها خور ده، مور یې کافره وه. کله چې اسما غوښتل چې مکې مکرمې ته ننوځي، له نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه یې وپوښتل ای د الله رسوله آیا له مور سره مې اړیکه ټینګه کړم؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل له مور سره دې اړیکه ټینګه کړه. د اړیکې هدف په مال سره هم شته. د حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه مور خپل زوی تهدیداوه که اسلام پرې نږدي په لمر کې به ودرېږي، خوراک به نه کوي، نه به څسکي او نه به حمام کوي. حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه خپل مور ته وویل په الله قسم که 100 نفسونه ولري چې یو په بل پسې دې له بدنه ووځي چې زه د اسلام پرېږدم دغه کار نه کوم، که غواړې اوبه وڅکه او که غواړې مې څکه. کله چې حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه خپلې مور ته دا خبره وکړه، نو د سورة لقمان دا 15 آیت نازل شو وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِعِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. الله رب العزت فرمایي که ستا مور و پلار پر تا باندې فشار راولي چې له ما سره ته داسې څه شریک کړې
یعنی د الله ذات سره چې تا ته د هغه معلومات نه وي نو د هغوی خبره هیڅ کله مه منه. په دنیا کې د هغوی سره غوره چال چلند کوه. تاسو ګورئ که مور و پلار کافر هم وي الله رب العزت بیا هم امر کړی چې تاسو د هغوی سره نیکي کوئ. نو باید د یو غورځنګ پر ترسراوي او د ژوندانه پر جوړولو ټینګار وکړي. د خپلو اصولو د ساتنه او ننګه کوه مګر د هغوی د خوښې لپاره دغه کار پر رحمت، مینې او کوشش سره ترسره کوه. تر دغو ټولو وروسته که بیا هم هغوی پر دې ټینګار کوي تا د خپل الله په وړاندې خپله دنده ترسره کړې، تر دې وروسته که چیرې هغه ستا په حق کې ښېراوې کوي نو الله رب العزت یې ښېرا هم نه قبلوي، پر دې شرط چې تا د خپله دنده د هغوی په وړاندې په ښه توګه ترسره کړې وي. مګر بیا هم له هغوی سره نیکي کوه او د خپل مور پلار احوال اخله. که تا خپل مسئولیت ادا کړی وي هغوی بیا هم ښېراوې کوي، د هغوی ښېراوې ستا په حق کې الله نه قبلوي. نو بیا هم درته وایم قدرمنو اوریدونکو چې د ژوندانه په چارو کې له خپلو میندو او د خپلو پلرونو سره مشوره کوئ، د خپل میندو او د خپلو پلرونو احوال اخلئ، د هغوی نه لرېوالی مه غوره کوئ. همدارنګه د خپلو میندو او د خپلو پلرونو سره مرسته کوئ او د هغو لاسنیوی کوئ. الله رب العزت په سورة اسراء کې فرمایي اما یبلغن عندك الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. الله رب العزت فرمایي که له تا سره له هغوی څخه یو یا دواړه زړښت ته ورسیږي نو هغوی ته اف قدرې مه وایه، مه هغوی ته په تور بریښ سره ځواب ورکوه بلکې له هغوی سره په درناوي خبرې کوه. اوس چې هغوی زاړه شوي نه غواړي چې یوازې اوسي او پیسې هم نه لري. کله چې د ځینې خلکو مور او پلار لویان شي د دوی غږونه هم پورته کیږي، له دې امله چې هغوی زاړه او لویان شوي دي او سم چان چلند نه کوي. هیڅکله د مور و پلار مه پرېږده که غواړې چې الله رب العزت ستا کور ستا لپاره جنت وګرځوي او په آخرت کې الله رب العزت تا هم جنت ته داخل کړي. نو کله دې چې مور او پلار زړښت ته رسیږي د هغو قدر کوه، د هغو خدمت کوه چې الله رب العزت د هغو په قدر او په خدمت سره تا جنت ته بوزي. ډیری داسې خویندې هم شته دی خفه کیږي نه چې هغه کله د خپل خاوند سره ژوند کوي چې خواښې او خسرې زاړه شي نو دغه ښځه نه غواړي چې خاوند د خپل مور او پلار خدمت وکړي او مور او پلار دې سره په یو کور کې واوسي. په دې صورت کې د خپلې ښځه خبره کله هم مه منه، د خپل مور او پلار خدمت دې کوه چې الله رب العزت دې د هغوی په خدمت باندې جنت ته بوزي. د علامه ابن حجر عسقلاني رحمه الله نوم به تاسو اوریدلی، ډېر اوچت محدث، اوچت عالم چې په بخاري شریف باندې په څو جلدونو کې شرح لیکلي. هغه وایي چې مور مې ډېره سخته ناروغه شوه، ما تدریس درلود، ومې ویل هو الله د مور په خاطر مې د درس ټولګی نه پرېږدم. هغه شپه ویده شوم، یو لاس مې د مور تر سر لاندې او بل لاس مې د هغې په لاس کې و او دعا به مې ورته کوله او ویل به مې قل هو الله احد. تر دې چې لاس مې ناتوانه شو ومې ویلې پروردګاره لاس مې یا مور مې. بیا مې دا ویلې چې زما پروردګاره لاس زما مال دی او مور ته د اطاعت لپاره غورهوالی ورکوم، د خپل لاس پروا نه لرم. حافظ ابن حجر عسقلاني رحمه الله فرمایي هغه علم چې نن ورځې زه لرم د هغې شپې له برکته دی چې ما د خپل لاس د خپل مور در سر لاندې ایښی و. په هغه وخت کې علامه ابن حجر عسقلاني 20 کلن و او تر اوسه موږ د علامه ابن حجر عسقلاني رحمه الله کتابونه لولو. نو که غواړئ چې کامیابیم در په برخه شي، الله تاسو ته جامع او مانع علم درکړي، راشئ د خپلو میندو او د خپلو پلرونو خدمت وکړئ او د هغو په قدر او په قیمت باندې پوه شئ تر څو جنت زموږ کورونو ته راشي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. د ځمکې په مخ ګرځي او یالان دې په ځمکه او یالان دې په ځمکه چې د ځمکې په مخ ګرځي او یالان دې په ځمکه او یالان دې په ځمکه په دې ټولو وجودونو چې زرغون څومره ویښتان دي زما دومره سلامونه
له اسمان شي ورېدلې څومره څاڅکي د باران دي زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي په نبي آخر زمان دي. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. زه ستاسو نه پوښتنه کوم څوک د خپلو پلرونو او د خپلو میندو په څیرو کې خوشحالي رامنځته کولی شي؟ آیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را په یادولی شئ چې یو ځوان ورته راغی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې ویلې ای د الله رسوله زه ستا خواته راغلی یم چې د الله په لاره کې جهاد وکړم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل آیا مور و پلار دې ژوندي دي؟ هغه ځوان ورته وویلې هو له دې امله چې ستا خواته راشم هغوی مې په داسې حال کې پرېښودل چې ژړل یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل وګرځه هغوی وخندوه لکه څنګه دی چې هغوی ژړولي دي د هغوی په خدمت کې جهاد وکړه. نو زما درنو ورونو او خویندو زه تاسې ته وایم لکه څنګه چې د کلونو کلونو لپاره مو هغوی ژړولي دي په درسونو کې لټي اشتباهات او تیروتنې او ګوښنې اوس نو هغوی وخندوئ دوستانو احوال واخلئ. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما یو صحرایي کلیوال عرب ولید چې پر لاره روان دی. ترې وپوښتل مګر ته فلانی د فلاني زوی نه یې؟ هغه ورته ویلې هو. اوس ګورې حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څه کوي؟ حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل چې زما په خره باندې ته سور شه دا خپله سورلي ما تا ته ډالۍ کړه او خپله لنګۍ لرې او د هغه پر سر کړه. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ته خلکو وویلې چې ولې دغه کار وکړه؟ هغه ویلې چې د دغه سړي پلار زما د پلار د امیر المؤمنین عمر بن خطاب دوست و له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مې اوریدلي چې رسول الله به فرمایل تر ټولو غوره نیکي دا ده چې د پلار له دوستانو سره دې اړیکې ټینګې کړي. هغه که مړه دي که ژوندي دي ته دعا ورته کوه. یو سړي له یو تابعي څخه پوښتي مور و پلار ته مې څومره دعا وکړم؟ هغه تابعي ورته وایي چې په ورځ کې 5 ځلې. ویل ولې؟ هغه تابعی ورته وایي مګر تا ته الله رب العزت امر نه دی کړی چې په شپه او ورځ کې 5 ځله لمونځ کوه؟ ویل ولې؟ هغه تابعی بیا ورته وایي مګر الله نه فرمایي ان اشکر لی ولوالدیک زما شکر وکړه او د خپل مور و پلار شکر پر ځای کړه. نو 5 ځلې چې الله ته مونځ کوي نو د ورځې 5 ځلې هم د خپل مور او پلار ته دعا وکړه ځکه الله ویلي ان اشکر لی ولوالدیک. ځینې خلک په لمانځه کې کله چې خپل سر له سجدې څخه راپورته کوي د مور او پلار لپاره دعا کوي او وروسته په ډیره آسانه له دې سره عادي کیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په ورځ به یو سړی راوستل شي چې په جنت کې درجې پورته کیږي. هغه به پوښتنه وکړي چې ای زما پروردګاره دغه ټولې جګې درجې ماته له کوم ځایه دي؟ زه خو دومره عمل هم نه لرم. الله رب العزت ورته فرمایي دا تا ته ستا د بچي د دعا له امله. نو تاسو خپلو میندو او د خپلو پلرونو ته دعاګانې وکړئ ورونو او خویندو چې الله رب العزت د هغوی درجې په جنتونو کې اوچتې کړي. ښایي مور و پلار دې په داسې حال کې چې د هغوی په وړاندې عاق او نافرمانه وي مړه شوي وي ته دعا پیل کړه د کورنۍ او دوستانو احوال واخله د هغوی لپاره عمره حج خیرات استغفار او توبه وکړه او تر مړینې وروسته ورسره نیکي کوونکی اوسه. که تا نه خفه هم مړه شوي وي د ستا د دعا د برکته به الله رب العزت هغوی ستا نه خوشحاله کړي او الله رب العزت به ستاسو د دعاګانو په وسیله باندې د هغوی درجې او مرتبې په جنتونو کې اوچتې کړي. نو زه هغو ورونو او خویندو ته وایم که تاسو خپل پلرونه او میندې هیرې کړي وي نو راشئ د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته لپه کړئ او د خپل رب نه د هغو لپاره بښنه وغواړئ. هیله ده چې الله رب العزت تاسو ته هم بښنه وکړي او ستاسو د دعاګانو په وسیله الله د هغوی مرتبې اوچتې کړي. یو سړی راځي د بخاري حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتي یا رسول الله من احق الناس بحسن صحابتی؟ رسول الله ورته وایي امک.
هغه بیا وایي ثم من. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته وایي امک. هغه سړی بیا ورته وایي ثم من. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي امک. څلورم ځل وایي ثم من. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي ثم ابوک. هغه راځي ورته وایي د الله رسوله په ټولو خلکو کې له چا سره په ښه ډول خبرې اترې او ژوند وکړم؟ رسول الله ورته وایي مور دی. بیا پوښتنه کوي بیا څوک؟ رسول الله ورته وایي بیا دې هم مور. بیا پوښتنه کوي چې بیا څوک؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي بیا دې هم مور. په څلورم وار پوښتنه کوي چې بیا څوک؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي بیا دې پلار. نو باید چې له مور او پلار سره مو دوست شئ، هغو ته د مینې او د محبت غیږې خلاصې کړئ. او پلرونو او میندو ته دا وایم چې تاسو خپلو بچیانو سره مرسته وکړئ چې له تاسو سره دوست شي. هغوی ته د الفت غیږې تاسو خلاصې کړئ تر څو چې هغوی ستاسو په قدر او په عزت باندې پوه شي. وروستنی مطلب درته دا وایم چې هغه تاسو سره مرسته کوي چې د الله رب العزت په یادولو سره د مور و پلار لپاره دعا وکړئ. ځکه د مور او پلار لپاره دعا داسې یو څیز دی چې الله رب العزت به تاسو په هغو سره د آفتونو، د مصیبتونو او د حوادثو نه ساتي. نو د الله رب العزت نه غوښتنه کوم چې تاسو ته یو فکر درکړي او تاسو هغه فکر ته ورسیږئ. هر یو له تاسې راوګرځئ او په منډه د خپل مور و پلار پر لورې وروزغلئ. هغوی راضي او خوشحاله کړئ، له هغوی سره مشوره وکړئ، هغوی وزغمئ، ورته دعا وکړئ. له دې وروسته څخه زه تاسو ته وایم چې دا زما نصیحت څوک مني؟ څوک به د خپل مور و پلار مخې ته ورځي، د هغو نه به بښنه غواړي او د هغوی په مقابل کې ماتغاړی درېږي تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او د آخرت د ده په برخه کړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابو. چې اوسېږي په غارو کې یا په ګڼو ځنګلو کې، یا په ګڼو ځنګلو کې، چې اوسېږي په غارو کې یا په ګڼو ځنګلو کې، یا په ګڼو ځنګلو کې، د دې ځمکې په هر ګوټ کې کمران دي کمرغان دي، زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي، په نبي آخر زمان دي. له اسمان چې ورېدلې څومره څاڅکي د باران دي، زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي، په نبي آخر زمان دي. که عمودی که فرات دی، اباسین که سمندر دی، اباسین که سمندر دی. که عمودی که فرات دی، اباسین که سمندر دی، اباسین که سمندر دی. په دې ټولو دریابو کې چې موجود څومره ماهیان دي، زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي، په نبي آخر زمان دي. له اسمان چې ورېدلې څومره څاڅکي د باران دي، زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي، په نبي آخر زمان دي. جمادات که نباتات دي، که دا واړه حیوانات دي، که دا واړه حیوانات دي. جمادات که نباتات دي، که دا واړه حیوانات دي، که دا واړه حیوانات دي. ای قاصده چې دا څومره موجودات په دې جهان دي، زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دي، په نبي آخر زمان دي.
له اسمان چې ورېدلې څومره څاڅکي د باران دي زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دی په نبي آخر زمان دی نور الله درویش دومره درود سلام ور باندې وایا درود سلام ور باندې وایا نور الله درویش دومره درود سلام ور باندې وایا درود سلام ور باندې وایا چې تمام جنتو کې څومره حوري او غلمان دي زما دومره سلامونه و نبي آخر زمان دی و نبي آخر زمان دی له اسمان چې ورېدلې څومره څاڅکي د باران دي زما دومره سلامونه و نبي آخر زمان دی و نبي آخر زمان دی له اسمان چې ورېدلې څومره څاڅکي د باران دي زما دومره سلامونه په نبي آخر زمان دی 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 عليه الصلاة والسلام